Class 9th Khyber Pakhtunkhwa Textbook Board Peshawar. Class 9th Mathematics. Chapter number 1 Matrices. Exercise 1.5. Question number 3. Question number 3. They find the adjoint of the following matrices. موږ matrices را کړی دي او سوی چې find adjoint یعنی adjoint معلوم کړئ adjoint find کړئ. adjoint به موږ د 2x2 matrix څنګه find کو په دې کې به موږ ګورو دا د موږ سره matrices کوم چې موږ ته given دي او د دې موږ لا څه کول دي adjoint find کول دي. ټولو کې اول matrix A دی د دې موږ لا څه کول دي adjoint find کول دي نو موږ به ولیکو adjoint of matrix A. اوس adjoint په موږ څنګه find کو adjoint بالکل ایزی طریقه ده کم element 1 دی او fourth element چې کم دی د دې دواړو ځایونه به یو بل کې را بدل شي یعنی دا 1 به راشي د 4 ځای ته او 4 به لاړ شي د 1 ځای ته نو دا موږ څنګه لیکلی شو 4 او 1 یو بل کې ځایونه بدل شله. بیا باقی چې کم دوه element پاتې شلل د هغې به موږ څه وکړو هغه به موږ هغه په ځای باندې کې ولیکو خو صرف د هغې ساین چې کوم دی هغه به چینج شي که پلس وي نو پلس به شي ماینس به شي او که ماینس وي نو پلس به شي. دا موږ سره د دې adjoint find شو. matrix B دی بل د دې adjoint په څه راشي د دې او د دې به یو بل کې ځای بدل شي نو دا 3 به راشي دې ځای ته دا به شي 3 او دا -3 چې کوم دی دا به راشي د دې ځای ته. اوس باقي چې کوم دوه elements پاتې دي د هغې به څه وکړو هغه به حق په ځای باندې کې لیکو خو صرف د هغې ساینز به چینج شي یعنی دا -1 دی نو دا به شي +1 دا +2 دی نو دا به شي -2 دا د دې adjoint راغی. دغه شان سی پارت ته سی پارت کې adjoint of C کله چې موږ adjoint اخلو نو دې سره به موږ داسته لیکو adjoint of matrix A adjoint of matrix B یا adjoint of matrix C. د دې چې اوس موږ adjoint find کوو نو څه به کېږي د دې دواړو به ځایونه چینج شي نو د 2 په ځای به 1 راشي او د 1 په ځای به 2 راشي. د دې دواړو به ساین چینج شي -4 نو +4 شو 3 شو نو -3 شو. دا د دې adjoint find شو. دغه شان matrix D دی موږ سره د دې adjoint موږ له معلومول دي نو -3 او -4 د دې به یو بل کې ځایونه چینج شي او د دې دواړو به ساین چینج شي دا به شي -6 او دا به شي -2 دا د دې adjoint راغی. نو په دې طریقه باندې کې موږ adjoint find کو د 2x2 matrix یعنی هغه matrix کوم کې 2 روز وي او 2 کالمز وي بالکل ایزی طریقه ده د دې دواړو به ځایونه چینج شي او د دې دواړو چې کوم elements دي د هغې به ساین چینج شي. دا موږ سره question number 3 د exercise 1.5 که دې کې څه قسم مسله وي تاسو ته نو تاسو کمنټ کې شیر کولی شئ او ویډیو لایک کړئ چینل سبسکرایب کړئ خپل کلاسمیټ سره ملګرو سره زموږ چینل ضرور شیر کړئ. ملاویږو به په بل لیکچر کې به موږ question number 4 کو multiplicative inverse په موږ find کو د matrices د هغه به څه طریقې سره کېږي نو هغه به بل ویډیو کې کو. فی الحال adjoint کې څه قسم مسلې وي نو تاسو کمنټ کې موږ ته ویلی شئ. ملاویږو بل لیکچر کې. خدا حافظ.